السلام علیکم ملګرو ویلکم ټو زما کلی کوټ لیګلان فیسبوک پیج آی ډی کې موږ په دې مکاشي کوم نه راغلي یو لیکو تا وده ده دی حاجی صاحب لجبر حسین خورې دی هغه وده ده شام حسین ما سره ویلاړ دی دغه دی حاجی صاحب وګوره سړی به نن ګیروو دی خیر سره پوه شوې وده بل ورور هم ویلاړ دی او دی چې کوم دی نو لکه وده دی نن نیکو دی پروګرام دی او خلک دغه دی راغونډ دي بارانم لگیا شو پکی گوڑ دغه دی ویلاړ دی دی ډوډۍ گوڑ ویلاړ دی حاجی صاحب غریبان اوده دی خو دا چې راپورته شي ویډیو به وګوري ډېر خلک راغلي دي او باران هم پکې لګیا دی هلاکه زه حاجي صاحب ته میسج ورکړه ورته چې ته پکې نه یې بس هغه خبره چې موږ دې مس کوو سلام ورته وکړه باران شروع شو خلک رو رو جومات ته ننوځي ته پکې څه ویلی کوه حاجي صاحب ته خبرې وکړه شبه ورته ته پکې وده کې نه یې موږ دې مس کوو السلام علیکم سنگی شاید ماما ته دې وایه نو درګو مو سنگی پر خیر مو هغه ته نه مړه با اجبر حسین ما ته هغه ته خبرې وکړه ټول السلام علیکم او بس وده لګیا دی پوه شوې مبارک شه کوچی حسین شاه دو کوریج پکې کوو باران لګیا دی او ماما ته پکې لجبیر کړو ماما څنګه السلام علیکم ماما چاتره ولا چاتره ولا نه نه دی ونی سه ونی سه ونی سه بڑا ونی سه بڑا ولا بڑا دې بارون خو من را دات خلای بلګیا ده ماما الک الله بلګیا ده ای اجی سه بلج بروسین خوري وده ده ګره بس مو یاد تربور ده وره مو وده ده ولا ده خفیر څو په خپل پوری بارون مو ترغله ده او بس خپل پوک سره وتلی د چترې ونی زمړه ماما لندې یېرا زبکه زونه د کوم ارمان نکړو که زه نو کوم چې بارون وینم او بس بارون او بنا باسي کری خاتنه ها او ټول د چې د ګوري ټول د مسلمانه او بس موږ به خپل چای کوو لګا یو په دې پلاډ پلاډ او ګب شپه شبیر دی په دې سره دی پروګرام وی بل کوم په دې چې واچ د سپیس ان شاء الله تاسو زه ورکه چې کله مو پروګرام وی نو ان شاء الله شبیر دی د نور ګوبل لایف کیږي ان شاء الله درته مننه او دا یو ټول ته چې څوک نه غري دي شکر یا دا کوم چې سبا کیږي مشته ده او خو دې مشته مو کارو چې ګل په کنا کې ساو هلکه یوسف څه کوي یوسف روان دي شکه نه خبرې کوه بګي یا بګي نور مایل دی خاص بیسټ فرند دی هغه ته سره شه مو سره دی امونته خبرې د نه یری شي بیا چې کوم و نور لکه دی ریډو لګیا و اوس نه خبرې خو وای په کې بارون لګیا دی بارون لګیا دی خبردار موسم دی او دا چې له موږ خوب پکې دی موسم صحیح دی او باندې او باندې او بس راغلی وو اه
وده ده بالکل جی او سلام علیکم ولا جی تو سره می به خبرشت خدا فریدا نه نه لایف کی نکو گاو صاحب او خرش دوا سلام خوب کیو کا او بس خبر نت په بیډه ایګه سر خبر نه نه ها دو بس کبرستون په جمعه کی وسلیخانه کی خالق دیر راغری الگ از غر سے سنگ چل از غر سے بخیر خیر دی ٹھیک ہے ہو گنا بالکل دیکھ جا بھائی جو گیا سب گیا شو بھائی وڑم دیر راغری بس جے جے خلوڑو شاید امید نما خلوڑو پمنڈو خبر ہی مونے کی پاتے نہ لگی جی سچالو پبیڑو الگ یونس صحیح صاحب دا جوائنٹ خوشی اروپا کے بد مل گرا جوائنٹ شو با من سے اینڈ صابر علی حامد محمود شاہ خان جانشیر زمان خان شاہ خان سہیل محمد سکندر علی صابر کنگ اشتیاق خٹک حسین شاہ ضیاء الرحمن افضل محمد منٹرس کے بعد ہاں عمر دا دا سیٹ کی نوستی پردہ کی نوستی اور اچھی گاپ شپو لگو ہاں یا ہے عمر دا اونی سا چترے کب زون پٹے بگی اونی سا سب امنا سا خیر دا شوتا شے لگا ہاں یا ہے عمر دا سب کی ہے وہ تر اغلے وعلیکم السلام آمین بالکل جی ہاں صحیح نہ نہ تو لگیا تھا ویڈیو لگیا تھا ہاں محمد علی تھا سلام کئی نورزت گل میں سلام کئی الیس برین رشید خٹک تھے ودین خان دے او خیر محمد دے محمد یونس تے مالک دی کی رکھا یو شاید امید سیب دے اٹول دے دوا سلام کی عمر باران سنگی صحیح ہو شو کنا ہاں سم مری ہے ہاں خواہو باندے را دا سے گارما دا کنا دا سے گارما دا خواہو پا کلش بودی کلا باندش خواہو باندہ ہو نوز انشاءاللہ پورا باران دیر غٹ روان دے ہاں اللہ رحمت ہے جاؤ کرے تیرا لینڈ سی ننا بس خیر ملک سے بم پکی لچ دو سلام بابو کیوں کی ملک سے بھی آیا ضرور بس لگے کوریج پکی کو لچ دی نہیں کہو گا نا بس وہ تو اوشی بس بیا بس سنو خوب تے ہوا بند ہے باران کنی میں موسم شد ہے خلا کدا ہے چی ہوا نشتا سر ٹیم نا باران شروع ہے زبا پیشاور گیم باران خونشتا خواہی جالا کا یو ایجی پیشاور کی باران نشتا نہ صرف آیو پکی ایجی پیشاور کی اما باران نشتا پیشاور کی پکلی کی دا غلی رحمت باران وری جی پوس پوس نرے نرے نو بس اگر خبر ہے چی یا لا پو کورو ندی چی تاکی باران وی چی تاکی نوی ملک سیب تاویر شا بس مو یاد ہے کوئی نن آل تاکی بجلی نو انو خوب زک بار رو دو نورزاد گل مدا ایتاسو الیزبره که اجی سیب لجبروسین نده یا غیر دی خوریه آده ده
او راغلی و دلته قبرستان سره چې کوم ده او جمعه چې کوم ده ای ته راغلی و نو سانه بجټی مې شه نیکو وې دې هغه چې کوم ده نو نیکو ده دې اجي سه بلج بروسی نه د خوریا سید رحمان ما جوین شو الګه عمر ده سید رحمان ما جوین شو ولایت نه پیجنې کنه ویلې نه به کوی کوچانی مرور ویلې تاسو به مړه بار ده کې به تاسو پیریډ نه خستو او بچی دلګه سید رحمان څنګه شي کنه او یا یا بګی سبا کې تاسو ولا بینک مو چا 24 غټه دغه نه اوسو نه دا پېښه وګورو هغه چې ته 24 غټه نه ده پکوره چې ته دغه ځای کې د زون څوکی دور لګولې ډیپټي به ډیپټي کی دا او لګا غاب شپ به غاب شپ کله کونه اوس غاښ کنه به دا ته شپ پاته ده نه نه ټول کوی 24 غټه کنه نو چې 24 غټه اوس به کوشش کوم کنه چې ته که ځای کې د زون ګارد کې لګولې سیکورټي ګارد کې پتلون مدلون به اچولې خو زبردست نه که په پتلون ولا ټول کونه نو به تورسو چوپ سلام دې ته وګو خاص در رحمان او خبر ادا د جله کمیسول پتلون بده چولې موی به تیر غری یو پورت نیم به مودنه پکې خسته و په پورتو موټو به مودنه مثلا صحیح ټوپاک مپاک ته مشا بده نیولی و خا دا به تو یو بیل اندوز بو بالکل دا دې مولا لکه د تربور تربور موم ده او بل دا خبر ادا چې تربور یې ودا موم ده او بل دا چې کوم مال په دې د مولم خورې ده خا بل دا چې دې طرفي وسکار سره باران وري نوونه او ستاره بالکل بس ولایت کے ڈیر خالہ گیا دی میرے جہال تک ہوا تقریباً چار پانچ گھنٹے پارک جانا چاہیے دل تانش پہ آلتا بھیا میسول سالور بجی یا پنجا بجی څنګه مو شیطان ته خبره وکړه کنه مو شیطان ته نو ما خبرې کولې وی بیچاره ته خدا ټیم دی او ته داسې خالق نه دی راپورتا کنه نه نه موږ چار غنټې پنځه غنټې پارک ده چې دلته موسختان شي مثال دلته اته بجې شي موسختان انا یا ته شي هلته موزیګار یا مثال پنځه بجې وي او یا به مثال دا سالور بجې وي چار پنځه غنټې پارک ده دا خبره وا چې موزیګار مونږ مونږ هغه کړو چې موږ تاسو وکړو موږ ته یا پنځه غنټې سلو نه غنټې دا ورسته موږ به مونږ نه ده ها نیکو کی مطلب شکر غری دی سرا سی جان پہچان دا سلوم گاپ شاپ مور سرا بھی کیمرہ بھی آپ کے گاپ شاپ وہ لگی تو دا سلوم کی تو سو آغت ہو کے مدر شو نه کی چال وی لگا دا اور دا ضروری شه دا چې دا تر ور وسی چې الله سره شو کړی نو خبره ده اک نو سلامونه کوي احمد حسین دوبه نه سلام کوي نیک او باز ده ها پزل عمر جوین شو ده ته سلام کوي ماتم دا پیج نه کنا او غن ما زه اور تاسو ته خدای خلل موږ ته څنګه دی شهید امید مایي مو یا ممبر سه بو سریخونے تلوڑ دے پویزڑ بونے نو ای جی سبیا پینزا بجی دی او مونزا تا خالق را پوسی دلی دی وہ دیکھا تھا مونزا تا ہوئی جی آپ سالور بھی ہے او پینزا بجی دی بلکر زی پیجا را مشہد امید سنگے لے پہ مولا اسرا بان کچھ کار کو دے پا مولا بان تلوڑا تو بلدہ چی دے سے مولا خپل دے سے بردہ خمال دے مونزا تا را پورتا دے یا جی سے وہ دوگو زنے مو آمین زکت کت دے ہو خبر ہے خبر ارشد محمود جوائن شو ارشد محمود جوائن شو ارشد محمود سنگے چل رہے خیر ٹھیک ہے بس سلی خونے تو پوری رغلی قبرستان مقبرہ جی کم مقبرہ مقبره او دې سره چې کوم دی مو یادې پلا پټی نه چې دې پلا پورې راوړې مخامخ مقبره چې ده نو هغه ځای کې یو دلته کې د نیکو پروګرام دی.
راغلی ودلتا وای وسال امتیاز علی جوین شو خلوده ده خی تیک تاک ها وعلیکم السلام ارشد محمود خی تیک تاک الحمدلله بس مو یا خوشیو و بس عمر ده نوسته گپ شپ مور ضرور گیدو زبیر علی جوین شو نیکو گروگران ده شام یوسین دی سجاد حسین زویره و دی عجیس بلاج بروسین الیز بری دی اغی خوری دی اغی واده ترغلی و باستاست دا کوریج کهو موی باست و پدیده که دا کلیپ بند کود افاک خطک شاید امید مایی جورده چه زان مخلاص و خبری گوا تو خبره مو بغیر اوه چې موږ بال تنو سه چې موږ سه لاندې ځای کې مو فار کوو هلو څه پرګه عثمان ما دې کلو سه ورورې ها تاسو به مو کله کله پکې بوټو دا کولو ها دا وړی کې چې مو ته کیمرا راونی زه په کې خبرې کوم څه په کې شو بیا سلام په کې وکړو شو بار دې سوکتی ولایت کې دې سوکتی وای کنه شرمی یوز از غر خطک ایم از غر خطک عمر ده امو یا مشر رور ده تا تا سلام کهی ای ولیت نه زیدالام ده سلام کهی او بزا جکم ده ده عجیس بلاج بروسین ده خوری و ده ده نیکاو ترغیری و او سا ده خیر از رانه بجی تیمه این شه و بس کم پورا ده و این شه ده بس او سا تا سمو یا ده کوریچ کهو انجمن و آصف جان خاطر خبری دعا کنه تو خاطری سامنون دیسه ده خاطری وزیر امان تا پا کسوی ازا ایچا که که ترکی که ده رو گروه دیپلا سن آمائی ده که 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 شپیسل ده و ایتو که که شیطه ده والا کام ایتو که که شیطه ده تو ماس نه بازا دقا نه دا یکم یکیز گره ها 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 او دا دا لکی ادام منا دا چرک زوری چرک زوری چرک زوری دا خو بایی چرک زوری مولا ها یا غز بایی ها نو وزید من سایده ها دا خو بوری ایچی هستی محسنی محسنی سیده چرک زوری او دا چرک زوری خدا من خیر پریده چه یار چاز بیده و رانی ما گوا بس و لیبی گوا خبلی و بس دقل خالق و روان دی و بس موی با رو رو ورمخ کشو ریکارڈنگ ما پا کیو کن طول تای موی طرف نه عمر ده ده چطره ده سر تره اونی سا و بیا برا که خیر ده نیکال اگه ده بس خالق رو رو ورکوش شو علاقه لول شریف سکے چی طرح ہونے فرید سکے ہی ٹک ٹک وہ شوری کو ہاں ندلتا سکتی بسکری که بارانم لگه ده نره نره موسم خده خواه و بگه بنده لشکوب ته ایموی طرف نا دی واده والا لک تا شامی حسین تا و دی آغای پیملی تا جیس بلاج بروسین تا طول پیملی تا دیر دیر امبرات شده واده نیکو ویدیو مو بگیدو پیلا پارت وکلو انشاءالله بلن خواه خواه
دویم کلیپ کوو او ان شاء الله بیا زیریجو اوس بده نه اجازهات غوړو ان شاء الله بل نوی کلیپ سره بیا زیریجو نوی کلیپ سره بیا زیریجو اجازهات غوړو الله حافظ.